ګرانو کتونکو دا زمونږ په مارکیټ کې ما یارو درو خدای کې ښکلې نوې خانه جوړه شوې ده. ډېر زبردست ډیکوریشن کړی دی. دا یو کورسای ده او دا مخې ته ښیښه ده په ټي وي لګېدلې دی. سنیدی دا بلا کورسای و بلا کشارا اباس السوا ایراک ماسا دو خبری وقت دیر پیسی دیولا بولی بسم اللہ الرحمن الرحیم استاو دیر مانن اپو ستاو زمین دکان ترا لیجی بلکہ دا ستاسو مارکٹ تے زخو دا عوام جی چر طول مرگرو تا یوال دا زلو دا کمی دا طرف نا دا خپل دکان دا طرف نا مبارک ور کم من پشا منصور او دا اندلیب سے پو مارکٹ کی او دکان کلاو کم دا دا دی خلق و خدمت دا پارا خاص کر دا سٹوڈنٹان دا پارا ینگ جنریشن دا پارا منگی او نوی شیع دا کلاو کو سغیر که دار سڑوی منگا خدمت کو منگی انسانی خدمت خلق کلاو کو جی او جی انشاءاللہ چسر کسم سٹائل وی فیس واش وی فیشل وی هر قسم استادان منسا موجود دی بیوٹی پارلر سسٹم منسا پورا دی انشاءاللہ تعالی آغاز سبا کنم علکان بم سنبالو ای دو واده ظلمی بسنبالو ای واده کویده نه مکمل جی دغه سټوډنټان چې کوم دا کوي چې هغه د پاره په تاسو سره الله دې کامیاب کو بلا شیر کرپا دې ولې ولې بلا دې کوریشن دې وکړ ډیر خپل زبردست د غروډ دې او دا مخامخ ته تاسو وینئ ګرانو کتونکو دغه مخامخ دا ججانو غبنګلی دي او دا په کې حاجت ناشته تجمل ناشته دا اللہ پامان مہربانی